په یو ځنګله کې یو سړی ښکار پسې تللی و. هلته یو زمری ولید. دی مخکې یو زمری ورپسې روان و. هغه د ځان خلاصولو لپاره یوې څا ته ځان ور وغورځاوه. د څا په رسۍ پسې ځان کلک ځوړند کړ. کله چې یې لاندې څا ته وکتل، ویې لیدل چې په څا کې یو غټ مار پروت دی، او په همدې حالت کې دوه موږکان، یو سپین او بل یې تور، د هغې رسۍ په خوړلو باندې لګیا دي. دغه سړي ناڅاپه د شاتو مچۍ ځاله باندې سترګې ولګېدې، او په یوه ګوته یې شات راواخیستل او کرار کرار یې هغه شات خوړل. هغه شات ډیر خواږه و. د شاتو د خوږوالي له امله هغه سړي زمری، مار او موږکان هیر کړل، او دا ترې هیر شول چې یو ډول نه یو ډول به حتما دې څا ته ورغورځیږي. امام غزالی رحمه الله وایي چې زمری مرګ دی چې هر وخت انسان پسې منډې وهي، او مار قبر دی چې یوه ورځ به حتما هلته ورښکته کیږو. او دوه موږکان شپه ورځ دي چې کرار کرار زموږ د ژوند رسۍ لنډوي او مرګ ته مو نږدې کوي. او شاد دنیا ده چې موږ له قبر، آخرت او کتاب نه بې خبره ساتي، د الله له ذکر نه مو زړونه اړوي. ګرانو ورونو او خویندو، د دنیا لپاره آخرت مه هیروئ. دا ویډیو تر نورو پورې ورسوئ. کیدای شي ستاسو په دې کار سره یو بل مسلمان آخرت ته متوجه کړئ. الله جل جلاله نه غواړم چې موږ ټولو ته عظیم اجر راکړي او د نیکې لارې هدایت راته وکړي. آمین یا رب العالمین.